السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا مفيد طالبين دوين باب كي حكايات شروع نو أسو يوبل حكاية دا قصة دا أو بديكم دير ناشنا عبرت بروتي ويجي صبي مرة رمى نفسه في نهر ماء يوم عشمو چي أغخب النفس خبل زاني دا نیر اوبو تاو غرزو مطلب دا چه یو معصومو یا ایلام بل پا نیهر کی یا پا غاڑا بانی ولالو خود نیر تاو غرزیدو ولم یکل له علم بالسباحتی نو دا غصر علم نو دا تیراکی دا لامبو تیراکیو تیو لکی گی لامبو تا لوٹه نو یغا پا دی بانی نکوی دو لامبو دا نو اطلا فا اشرف الغرق نو اغا بس بدی باندی مطمئن شو جزو غرق کیگم فاستعان برجل عابر فی الطریق نو اغا مدد طلب کو دیو سڑینا چه پلار باندی تیرو دون کیو یعنی یو معشومو چکل اغا بوتا پریواتو لامبو والا نورتلا نو دیج بسو ز غرقیگم خامخا او بو کی نو پا دغا صورت کی یو سڑی پلار باندی تیری دو دورتا آوازو کو مدد تی طلب کو فأقبل إليه وجعل يلوم ودا سړی لګیا شو دا ماشوم ملامت کو چې تا ته چا ویل چې کوزیګا ولې کوزیدې یعنی يلومه على نزوله في النهر چې ته ولې دې نیر ته کوزیدې په دې باندې ملامت کو نو صلی الله ماشوم دوبېږي او به وړي عدل دې ملامت کول فقال الصبي وما شمرت وي يا هذا خلصيني اولا من الموت وبعد ذلك لمني يوال ما دل مرقنا بشكا نرست بيا ملامتا كوا ادري اخكارا مثال لك وقت مخكي دي فيسبوك كي ما يو پوست كتب اغي كي يو گاڑي لن كوش دا غس تيران شبي نو اغدير پا تيزو كي لگي دا يو دا ڈرائيور دا غنا پا دي شبان دي راوتي نيم دن يو نيم بحاري او طول الخطي بالکل بدا غزای کی دا انٹرویو والا راشی دور تا میک نسلی نو چا دی تصویر غست دی بیا کدا پاس لیکلی دی لیکلی ورتا کړو چې دا انٹرویو والا تی تاسو کوي چې آی استا سټډنټ شوی دی هغه ورته نه وې دا زما شوق ته ځکه لکه په شیشه باندې بهر راوځو او شیشه ماته مو بهر راوځو نو اسی دا خبره مې ذهن تراله چې باس خلق دی یو انسان مړکیږي او دی بل انسان سره د خپل ځان فکر وي خپل ځان مطلب دا لکه یو بل مثال د دا دې داو مخکې وخت کې ستودنو شو یو علاقه کې په یو لار باندې په روډ باندې نو چې کله ستودنو شو په هغې کې یو کسو د دې دغه نښکته پرېوتې د ګاډي او په وینو باندې بلکل سورو سمر غړېده په دې وینو کې او په دغه صورت کې یو پولیس والا راغی او سره ناسو تپوس کې ویستانو سره د پلان نوم د سره د استډن ولې وشو او دغه تپوسونه ته کول هغه په غریب د مرګ او د جون جنگ لړاو په جنگ کې لړې هغه وی چوس ما سو کسپتال ته یو سی دماره زندگی بچي او پولیس ما ماي تپوس کې چستانو سره د پلان رسنه هغه مثال لنده دی سړی هم دی معشوم نهر ته پریوت او بوت پریوت اگر دوبی گی لامبو ولا نورزی او دا سڑی واتی چی تا دی چاوی چی تری نیر تا وطوب کوا چی لامبو نی درزی خونا بولی وطوب کول کول ملامتا کوی اما شما قلمندو اگر وطی اول ما دا دی اوبون اخلاص کن و رسو خیر که ملامتا کن و ملامتا میکن اما بعض خلقو دا صفت وی دا صفت دا خفل زن نیست چی کل تا تی او موقع ملو شو دیو انسان از دا اغا نفس بچ کی گی اغا مدد کولشی نو غصه و ملامت کول دا رستو کول دا اغا مددو دینا رستو بیا حکایتون بلا قصه قطن مرتن پا پاسه که و تا گرب ویلی که یا گرب او پیشو یو پیرا دخل الى دکان حدادی دیو لوهار دکان تیو پیشو ننمتن فاصاب المبرس المرميه ودا يوداسي سوان تورسي دا چغا تیرکلی شویو یا پروتو این اخکت پروتو تیرکلی شویو بالکل تر و تازه سوان پروتو فاقبلا ندا پیشو شروع شو یلحسوه بلسانه چغی سطو پر اخفل جب باندی دا سوان پر اخفل جب باندی سطو
اسوان اغربان اغیبانه چکلا چاړه راخکین او چاړه هم تیر کی پات در کې شو جب رغب په خامخه تیر کې دغه سیدا و یسیر منه الدم او د شود د جبنا وین روانه و هو یبلوه او دا بیا بیا غشان لګیاو اغسوان باندې جب و مقصد د دې سو چې د اسوان بزو و خرم و یظن او دې ګمان کو انه من المبرد چې دا اسوان نه دا وینه روانه په شو په اسوان باندې جبه والو مقصد یې سو مقصد یې دا چې دا وینه زماره جبه نه نزی بلکې دا اسوان نزی الى انفنا لسانه ومات تر دې پورې چې د دې دا جبه دا ختمه شو مړه شو نو دا خو یو واقعا دا ضروري نه ده چې په شو په خامخا په اسوان باندې جبه وهله او تر دې پورې چې جبه ختمه شو او ټوله وسلېده بیا دا غینه ورسو دا پیشو ملک شو خدا یو قسم مثال ورکڑی دی پا دیکی یو سبق پروت دی او سبق پا کدا دی چه پا باز مقبان دی انسان خپل ځان دمر قمقل کی چه یو خبر تا سوچ نکی دا پا که نقصان دی تردی پوری چه خپل ځان حلاکت تا ورسی خدا چه خبر نمان نو دا سبق پا که پروت دی دین ورستو بیا یو بل قصه ذکر کی چې حداد کان له کلب یو لوهارو چې دا غسره یو سپیو وکانا لا یزال نائما ما دام الحداد یعمل شغلا او دا سپی به هر ټیم ودو چې دی لوهار به کار کوي بس دا سپی به ودو پروت فاذا کان یرفع العمل ویجلس هو واصحابه لیاکلوا خبز دیو یو لپس معنا به کو بیا ان شاء الله پویش فاذا كان يرفع العمل اكل اش بل لوهار دا کار ختم ک و يجلس هو او دا لوهار بکینا سو اصحابو د دمل غری لی اکلوا خبزا چ روټی او نو په دغه صورت کې سیب برا پاسې دو یستيقظ الكلب نو د سپی برا پاسې فقال الحداد يوما للكلب ليورز اللوهار دي سپی ته وې يا عديم الحياء يا ده حيانا باكس سيزا لأي سبب ده كم يو سبب ده وجه صوت المرزبة اللذي اغا اواز چو اغا ده درني اسبنه دي يزعزع الارض چو عيسى ده زمك خوزي چو زمك خوزي نو پا ده صورت كي ده اواز تناوري لا يوقظك تعنى فاسي وصوت المضع الخفي او يو معمولش الاواز الذي لا يسمع اغا اواز غنش يورد لي يتناوري ينبهك اغا خبر در كتالة فديكي دا مسألة دا مسألة مطلب دا قصدا قصدا رچو يو لوهارو دا غيو سبيو نشي كلبا دي لوهار کار کاو په دکان کې س لرونه دینایلا وچړی یا کنچای دا به تیر کولی یا به س جوړول په دغه صورت کې راسپی او بالکل اود پروت او چې کله با د لوهار او د دملګری خوراک ته کې ناستل نسپی ورا پاسې نو پیر ورته د لوهار غوسه شو ورته چې د حیا نه پاک سیز ان پتا کې وسه حیا نشته کله چې درانه درانه سیزونه اغزو چتو ما غټی غټی اوس پنی د سمکه لري اپریدم او غیس د سمکه او خوځي نو لا یقضی لا یوقظک اغه نه پنو وخی تعالی راته بیا مو د غدر زار ووري بیا مو د ته نرا پاس و صوت المدخ الخفی ایوم معمولشان اواز چې زلو خیر اواله مو غلوخ کلنګو کی اغه اواز چې غسو کناور نو فغیبان امترا پاسه نو د دې ښکارا مثال دا دی بعض خلک هم داسي دي چې کله د کار ټایم راشي نو ویخ ځان به وده کي د کار نه ځان خلاص کي او چې کله د خوراک مقرا شي نو بیا به ته معمولي شان خبره وکړي بس هغه پوه شي ځان وړکوي چې ګورې زه ویښ یم مات هم پکې ست وکړي نو دلته ورته دا سړی څه وایي چې یا عدیم الحیا د حیا نه پاک انسان سیزه نو مطلب دا دی چې کله یو انسان د کار نه ځان پټي او صرف د خوراک په ټایم کې را اخکارا کیگی نو دم مثال سلی مثال دا سلی که پا دکی دا سر حیا نشتا پا
پکار دی چې کله یو سړی د خوراک په ټایم کې را حاضرېږي، یو سیز د خوراک په ټایم کې را حاضرېږي، د هغې نه مخکې ستا پکار راشي. نو دا خو هسې یو قصه وه، دی صاحب کتاب ذکر کړی ده، سبق پکې ډېر ناشنا پروت دی.